سوریا کی ملیاردونه ډالر ولګیدل د عائشې ماته ورنکړه د تولس راځي چې په مقابل کې ودرېو د عائشې دې ماته پیسې خبره نو زه دا ویاړ او دا افتخار بیرته ولسونو ته راځي او ویاړم ولسونو در باندې افتخار در باندې کوم افغانستان در باندې ویاړي تاریخ په در باندې ویاړي او اطمینان در کوم چې دی وهم فکری په شکل تر څنګ درې نه غواړم په تاسو باندې هیڅ معاملې وکم نه موقف غواړم نه چوکۍ غواړم نه پیسې غواړم هیڅ هم نه غواړم تازه که دا بحث غواړم چې ادوري در سره وکم چې ارزش راته لرم